د باران په باره کې یو څو خبرې کوي، او ډېر ښکلی موسم دی. دا خو د الله پاک رحم دی، او نن باران خپل سلسلې ده، خپل باران ورېږي، او دا خو زمونږ لکه د ګناهونو نتیجه ده. بارانونه مارانونه دا خو جمع په سوکړه کې ووت، دا ټول زمونږ ګناه ده. خو خدای پاک بیا هم رحیم کریم دی، خپل باران یې راکېکو، موسم هم ښه شو، بیماریانې به هم ختمې شي، او نور خو دغه صورتحال دی. دا باران ورېږي او ډېر ښکلی باران دی، او دا داسې موسم خپل کوي، ډېر ښکلی دا هر څه موسم ډېر ښکلی شو. زم دی دلته ولاړ، او عمر هم زمونږ سره ولاړ دی، او ایاز او عمر ډېر زیات خوشحاله دي. ایاز پکې د کلینیک نه نن چټي کړي ده، مریضان ته پرابلم پر راتلو کې ونو دی راغلی نن دلته واړی علاقو سیانی والی مریض کو. او عمر چې دی جو عمر خو ټول عمر دغه خندا مندا کوي، او نور خو هېڅ دی د هېڅ هم نه دی.